السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه ساجد شایق یم او زما سره ملګری راغلی دی ثناء الله شینو یوسفزي صاحب. دې وخت کې مونږ په چکدره دربار کې یو او دا مونږ چې د چا په خوا کې ناست یو نو دا رازق سیاد صاحب دی. دی ډېر ښه افسانه نګار دی او شاعر دی او په خاصه توګه بیا د ده هره یوه افسانګۍ چې کومه ده نو هغه منلې شوې ده او ډېره خوږه، ډېره جوړه، ډېره مزیداره وي. رازق سیاد صاحب، تاسو به کومه افسانګۍ اوروئ مونږ ته د ګرانو کتونکو ته؟ مننه کوم شایق صاحب. افسانګۍ به درته ووایم تیاره. تیاره د دې عنوان دی سر. جی ارشاد. ما چې په زیارت غیر چاپیره شپږ اته شمې بلې کړې او را روانېدم نو دې مې لمن کلکه ونیوله. زه اول خو حیران غوندې شوم او بیا مې جیب ته لاس کړو چې 100 روپۍ نیمه ورله ورکړم. خوش زیارت سکڼی ماښام او دا ماشومه خدای شته چې خفه هم شوم. ما چې ورته پیسې ونیوې نو دې په سر خوځولو د اخیستو نه انکار وکړو. ما ورته ووی چې پیسې نه غواړي نو څه وایې؟ دې راته په سوې او غرې ونیولې اواز ووي زه د دې نه یوه شمه کور ته ویسم مونږ کره تیاره ده. واه واه واه، ډېره ښه افسانه لیکې، ډېره ښه.